بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو په دې کتاب کې ورکړي دي ټارګر او پلازمولایسیس. دا دواړه د یو بل الټا دي. صحیح شو؟ خو اوس د کتاب خبرو لرازو. کتاب کې وایي چې مونږ ته پته ده چې کله مونږ پلانټ سیل یعنی د بوټي سیل په اوبو کې کېږدو یا یې په هایپوټانیک سولوشن کې کېږدو، یعنی په داسې سولوشن کې کېږدو چې په هغې کې د سلوټ مقدار کم وي. ټیک ده که نه؟ لکه ګورئ دا زموږ سره چې کوم دی نو د بوټي سیل دی. صحیح شو؟ پلانټ سیل دی. نو د دې نه بهر چې کوم دی هم زموږ سره اوبه شته. ټیک ده که نه؟ بهر هم اوبه شته او ښکاره خبره ده په پلانټ سیل کې دننه چې کوم دی هم زموږ سره هم اوبه موجود وي. نو اوس موږ راځو هایپوټانیک سولوشن. مطلب دا دی چې په دې سیل کې به د سلوټ مقدار سیوا وي، د مالګې او د نور داسې سیزونو مقدار به پکې سیوا وي، او په دې بهر سولوشن کې چې کوم دی په دې کې به مقدار څه وي؟ کم به وي د سلوټ. ټیک شو؟ یعنې مطلب مالګه یا نور سیزونه سلوټس به پکې کم وي. بهر به څه وي؟ کم به وي. بهر دا زموږ سره کم وي. ټیک شو؟ دا یې کم دي. او دننه چې کوم دی نو دا به زموږ سره څه وي؟ ډېر زیات به وي. دننه به ډېر زیات وي. ټیک شو؟ نو اوس دا کوم سیل چې موږ په کوم سولوشن کې کېښودلی دی نو دې سولوشن ته به اوس موږ څه وایو؟ دا بهر چې کوم دی دې ته به موږ هایپوټانیک سولوشن وایو، ځکه چې په دې کې د سلوټ مقدار څه دی؟ کم دی. ټیک شو؟ نو دوی دا وایي چې کله موږ پلانټ سیل په اوبو کې کېږدو یا یې په هایپوټانیک سولوشن کې کېږدو چې مطلب د سلوټ مقدار پکې کم وي، نو څه چل به کېږي؟ واټر مووز انټو سیل ویکیول. نو اوبه به زموږ سره سیل ویکیول ته دننه ځي. د بهر نه به اوبه دننه راځي او ویکیول ته به ننوځي. دغه شانتې د بهر نه به راځي او ویکیول ته به ننوځي. ټیک شو که نه؟ بای اسماسیس، د اسماسیس په ذریعه باندې. ټیک شو؟ اوس زموږ سره ویکیول انکریزز ان سایز. نو دا ویکیول به په سایز کې څه کېږي؟ انکریز کېږي به، غټېږي به. اینډ پوشز سیل کنټینټس اګینسټ سیل وال. او د دې سیل چې کوم دا نور کنټینټس دي، یعنی مطلب نیوکلیس، مایټوکانډریا، ګالجي باډیز، انډوپلازمیک ریټیکولم، کلوروپلاست وغیره وغیره، رایبوسوم، څومره چې مطلب زموږ سره سیل کې دننه کوم کنټینټس دي، کوم سیزونه دي، نو هغې له به زور ورکوي او دا به چې کوم دی نو بهر طرف ته پوش کوي به. ټیک شو؟ دفاع به ورله ورکوي. نو په دې وجه باندې به سیلوال باندې څه راځي؟ پریشر به کې راځي. صحیح شو؟ نو پریشر exerted by cytoplasm against cell wall is called Turgor pressure. ټیک شو؟ دا چې کوم زموږ سره دا کنټینټس دي دوی چې کوم پریشر غورځوي په دې سیلوال باندې، کوم زور ورولي، دې پریشر ته څه وایي؟ ټرګر پریشر ورته وایي. and the phenomena is called Turgor. او دې فینامینا ته دې سیز ته څه وایي؟ ټرګر ورته وایي. or turgidity او یا دې ته turgidity وایي. ټیک شو؟ ګورئ دې سیل ته turgid سیل وایي. ټیک شو؟ دې فینامینا ته ټرګر یا turgidity وایي. او دا کوم پریشر چې زموږ سره غورځېږي په دې سیلوال باندې نو دې ته ټرګر پریشر وایي. ټیک شو؟ نو برسټینګ یا څه دی؟ څومره چې اوبه دننه ځي دې سیل ته نو دا سیل به شلېږي نه، لایسیس به نه کېږي، برسټینګ به نه کېږي، شلېږي به نه، ځکه چې دلته څه موجود دی؟ بهر سیلوال موجود دی. ټیک شو؟ او دا سیلوال زموږ سره سټرانګ دی او ریلیټیولی انلاستیک دی. دا سیلوال چې کوم دی نو دا زموږ سره څه دی؟ سټرانګ دی، مضبوط دی. او د دې سره کافي حده پورې دا ان الاستیک دی، یعنی مطلب دا د ربړ په شان دی، الاستیک نه دی چې غځېږي او راغونډېږي. ټیک شو؟ لږ ډېر کېږي خو سیوا نه کېږي. صحیح ده؟ ځکه چې دا زموږ سره هارډ وي، سخت وي. نو دا به زموږ سره مطلب زموږ سره ټارګر شو یا ټرجیډیټي شوه. او اوس د دې امپورټنس څه دی؟ امپورټنس اف ټارګر یا ټرجیډیټي د دې اهمیت څه دی؟ نو ګورئ اولنی نمبر مینټینینګ پلانټ شیپ. ګورئ د پلانټ سیل دا شیپ یې مینټین کړی دی که نه؟ نو چې د پلانټ سیل شیپ یې مینټین کړی دی نو پلانټ سیل چېرته موجود وي؟ په پلانټ کې موجود وي. په دې وجه باندې د پلانټ شیپ به هم څه کېږي؟ مینټین کېږي، به برابر به وي، ټیک ټاک به وي. صحیح ده؟ دویم نمبر څه دی؟ پرووایډ سپورټ ټو پلانټس. او په دې وجه باندې به پلانټ ته سپورټ میلاویږي، سهاره به ورته میلاویږي، پلانټ به نیغ ولاړ وي. ټیک شو؟ بل دی زموږ سره هیلپ ان کلوزینګ اینډ اوپنینګ اپ سټومیټا. د ټرګر په وجه باندې زموږ سره چې کوم دی یا ټرجیډیټي په وجه باندې سټومیټا چې کوم دی کولاویږي او بندېږي. د بوټي په دې پاڼو کې واړه واړه سوري وي، په هغې باندې ګیشیس ایکسچینج کېږي، یعنې مطلب بوټي کې اکسیجن اخلي او کاربن ډای اکساید پې بهر ته خارجوي، نو ریسپایریشن پې کوي. نو هغې ته څه وایي؟ سټومیټا ورته وایي. ټیک شو؟ او یو سوري ته څه وایي؟ سټوما. نو یو سټوما چې کوم دی دا زموږ سره د سیلز نه جوړ وي. دغه سیلز زموږ سره څه داسې شکل کې وي، دې ته ګارډ سیلز وایي. دې ته څه وایي؟ ګارډ سیلز. دا هم ګارډ سیل دی، دا هم ګارډ سیل دی، او دا چې کوم سوری دی پکې دننه دې ته سټوما وایي. سټوما. او چې کله ډېر سټوما راوځي شي بیا ورته سټومیټا وایي. ټیک شو؟ ډېرو سورو ته. نو اوس داسې کار دی چې کله زموږ سره دلته دې سیل ته اوبه دننه ځي که نه نو دا دغه شانتې شکل کېږي او په دې ځای کې سوری پیدا کېږي. نو مطلب سټوما یا سټومیټا اوپن کېږي، کولاویږي. خو چې کله د دې نه اوبه بهر ته وځي، دغه شان د دې نه اوبه بهر ته ځي او د دې نه اوبه بهر ته ځي، نو بیا د دې سیل دا شیپ داسې نه وي بلکې دا داسې وي، بیا داسې. نو اوس زموږ سره سوری څه شو؟ سټوما څه شوه؟ بنده شوله. نو دې ته مونږ کلوزینګ اپ سټومیټا وایو یا کلوزینګ اپ سټوما ورته وایو. خو چې کله دې ته اوبه دننه ورشي، ټیک شو که نه؟ دننه ورته اوبه راشي نو بیا زموږ سره څه چل وشي؟ دا کولاو شي داسې. ټیک ده؟ اوس دا ولې داسې کېږي؟ دا ځکه داسې کېږي که نه چې زموږ سره کوم دا
ګاډ سیلز دي کنه دا سیل او دا سیل نو د دې یو قسم دیوالونه الاستیک دي او بل قسم دیوالونه یې ان الاستیک دي. الاستیک مطلب دا چې مطلب په دې کې چینج راتلی شي دا غځېدلی شي نو هغه دا دیوالونه دي دا غځېدلی شي داسې دا بهر دیوال دغه شانتې دا بهر دیوال دا غځېدلی شي او چې کوم دا دیوال دی او دا دیوال دی نو دا نشي غځېدلی. نو کله چې دې ته دننه اوبه ورشي نو دا دیوالونه خو وغځېږي کنه نو چې دا وغځېږي نو په ځان پسې دا ځای لږ را دې خوا کي دغه شانتې چې کله دې سیل ته اوبه ورشي نو دا دیوال یې وغځېږي نو چې دا وغځېږي داسې نو دا ځای په ځان پسې لږ اخوا پوش کړي نو په دې وجه باندې دلته چې کوم دی نو دا سټوما کولاو شي. ټیک ده نو یاد ساتئ که فرض که دا سیلز ترجیډ سیلز وي یعنی مطلب زموږ سره پړسېدلي وي نو بیا به سټومیټا کولاو وي او که فرض که دا زموږ سره ترجیډ نه وي نو بیا به زموږ سره سټوما یا سټومیټا بند وي. ټیک شو. د دې نه علاوه سم فلاورز open during day and close at night. څه ګلونه داسې دي چې هغه د ورځې کولاویږي او د شپې بندېږي. ټیک شو. ولې ډیو ټو چینج ان ټرګر ان سیپل سیلز. ټیک شو کنه د سیپلز چې کوم سیلز دي نو په هغې کې په ټرجیډیټي کې یا په ټرګر کې چینج راځي په دې وجه باندې دغه ګلونه د کله کولاویږي او کله بندېږي. ټیک شو. لکه ګورئ مثال طور زموږ سره چې کوم دی نو دا ګل دی دا یې ډنډر دی دا چې کوم دی نو زموږ سره هغه پړسېدلی شانتي ځای دی دا چې کوم پاڼې دي نو دې ته موږ څه وایو سیپلز. دا هغه وړې وړې شنې پاڼې چې کوم دی نو دې ته موږ څه وایو سیپل ورته وایو. ټیک شو. او بیا پکې رنګدارې پاڼې دلته وي هغې ته موږ څه وایو پیټلز ورته وایو داسې رنګدارې پاڼې پکې وي. صحیح ده. نور پسې هاخوا موږ نه ځو سټیمنز او کارپل وغیره چې کوم دی هغې ته پسې نه ځو ځکه چې موږ دلته د ګل سټرکچر خو نه وایو خو موږ صرف دا فینامینا وایو چې یاره دا ګل کولاویږي څنګه او بندېږي څنګه. نو ګورئ دې پاڼو ته موږ سیپلز وایو که نه چې کله د دې سیلز نه اوبه وځي د دې سیلز نه اوبه بهر ته وځي نو دا سیپلز هم داسې راغونډ شي. ټیک شو. نو ګل څه شي بند شي بند کلوز شي. ټیک شو. نو د دې سیپلز چې کوم سیلز دي نو په دې باندې ډیپینډ کوي چې که دې ته اوبه ورشي دننه ټیک شو که نه که اوبه ورته ورشي واټر نو دا سیلز به زموږ سره ټرجیډ شي. صحیح ده که نه مطلب ټرجیډیټي به پکې راشي ټرګر به پکې راشي نو دا به کولاو شي داسې خو چې کله دې اوبه وځي نو دا واپس رابند شي داسې. صحیح ده. نو دا د دې امپورټنس دی د ټرګر یا د ټرجیډیټي. ټیک شو. اوس موږ راځو پلازمولایسس لا نو تاسو ته مو وایي چې دا د یو بل الټا دي نو پلازمولایسس الټا دی. کتاب کې وایي چې موږ ته پته ده چې کله موږ پلانټ سیل په هایپرټانیک سولوشن کې کېږدو. ټیک شو. هایپرټانیک سولوشن څه ته وایي څنګه چې تاسو ته ما دلته ووایي چې د سیل نه بهر اوبه شته دغه شانتې دلته هم د سیل نه بهر اوبه شته. ټیک شو. د سیل نه بهر اوبه شته او دغه شانتې په سیل کې دننه هم اوبه شته. ټیک شو. واټر پکې شته. خو اوس د سلوټ مقدار زموږ سره چې کوم دی چې کله په سیل کې دننه سلوټس کم وي او بهر سلوټس سیوا وي یعنی مطلب دا بهرنی سولوشن چې کوم دی دا هایپرټانیک وي. هایپر څه ته وایي سیوا چې یعنی مطلب سلوټس پکې سیوا دي بهر. ټیک شو. نو دې دغه خبره کوي چې موږ ته پته ده چې کله موږ پلانټ سیل په هایپرټانیک سولوشن کې کېږدو نو بیا څه چل کېږي واټر لیوز د سیل بای اسموسس نو اوبه به د دې سیل نه بهر ته وځي اوبه به د دې سیل نه بهر ته وځي. ټیک شو. نو بیا به څه چل کېږي واټر از لاست فرست فرام سایټوپلازم اوبه به اوله د دې سایټوپلازم نه وځي. ټیک شو که نه که دې کیس ته تاسو راشئ نو مطلب اول به د دې سایټوپلازم نه دا اوبه وځي and then from vacuole او بیا به د دې ویکیول نه وځي یعنی مطلب بیا به د دې ویکیول نه وځي. ټیک شو. نو څه چل به کېږي ډیو ټو دس آوټورډ مومنټ اف واټر د دې بهر تللو په وجه باندې د اوبو cytoplasm shrinks نو دا cytoplasm shrink شي راغونډ شي داسې and pulls away from cell wall او د دې سیل وال نه لرې راوتښتي. ټیک شو. نو ګورئ دلته که تاسو وګورئ نو دا سیل ممبرین سیل وال ته نږدې دی بالکل لګېدلی دی ورته او دلته که تاسو وګورئ نو دا سیل ممبرین د سیل وال نه لرې راتښتېدلی دی ځکه چې اوبه دې ودې دي نو دا شرینک شوی دی داسې. ټیک شو. process is called plasmolysis. دې پروسس ته دې فینامینا ته څه وایي پلازمولیسس ورته وایي او دې سیل ته پلازمولایزډ سیل وایي. ټیک ده که نه دې سیل ته اوس پلازمولایزډ سیل وایي. ټیک شو. یعنی مطلب دا دومره راغونډ شوی دی چې د دیوال کې موږ خو وایو چې الاستیسټي پکې نشته ان الاستیک دی خو بیا هم لږه ډېره پکې شته نو په دې وجه باندې دا سیل وال پسې هم لږ ډېر راغونډ شوی دی داسې. صحیح خو خاص کار زموږ سره چې کوم سیل ممبرین دی او سایټوپلازم دی نو هغه شرینک شوی دی. ټیک شو. دې عمل ته پلازمولایسس وایي او دې سیل ته پلازمولایزډ سیل وایي. ټیک شو. اوس دې دا وایي چې وین پلازمولایزډ سیل چې کله موږ پلازمولایزډ سیل یعنی دا قسم سیل په اوبو کې کېږدو یا په هایپوټانیک سولوشن کې کېږدو چې مطلب په هغه سولوشن کې کېږدو چې په هغې کې د سلوټ مقدار کم وي لکه ګوره سلوټس دې موږ کم کړل. ټیک شو که نه سلوټس دې موږ اوس څه کړل کم کړل نو چې کله دې موږ سلوټس کم کړو دومره کم کړو چې په دې سیل کې سلوټس ډېر پاتې شي او بهر چې کوم دی نو سلوټس کم وي نو بیا به دې بهر سولوشن ته موږ څه وایو هایپوټانیک سولوشن به ورته وایو. نو بیا به څه چل کېږي د سیل ریسټورز اټس ټرجیډیټي نو اصل کې زموږ سره به اوبه بیا دننه سیل ته ځي اوبه به بیا واپس سیل ته دننه ځي نو په دې وجه باندې به د سیل چې کوم ټرجیډیټي ده دا قسم حالت نو هغه به ریسټور شي یعنی مطلب سیل به واپس ټرجیډ شي نو دغې سیل ته بیا موږ څه وایو ټرجیډ سیل به ورته بیا وایو. ټیک شو. نو مطلب دا ټرجیډیټي یا ټرګر به واپس ریسټور کي دس پروسس از کالډ ډیپلازمولایسس یعنی مطلب د پلازمولایسس نه موږ وویسته ختم هم کو هغه پلازمولایسس نو دې عمل ته څه وایي ډیپلازمولایسس ورته بیا وایي. ٹھیک ہے.